Bismillahirrahmanirrahim. Zamanım Said Remşar Şemal Valdişi ve Bantun de Tepanze de Fizyoloji Mezmun Ustaz. Alhamdulillah sonma alhamdulillah ki daga de Bavli sistem Urustay likçarda de Svarlasam likçar Urustay barkada duhama barkada ki alhamdulillah şükür alhamdulillah ki manga de dagi dvaru sistemunu ta di paytakay ki khudalo خدای دې وکړي چې تاسو د دغه سیستمونو څخه استفاده وکړئ، د دغه لیکچرونو څخه استفاده وکړئ چې ما تاسو ته په یوټیوب کې تاسو ته اپلوډ کړي دي، او که په کوم ځای کې ستونزه وه هغه ما سره شریکې کړئ. نو که خدای خوښه وه زه به انشاءالله رحمان په آینده کې به د اینډوکراین سیستم هم ځینې لیکچرونه تاسو ته اپلوډ کړم. نو د اوس لیکچر چې تاسو په سکرین باندې وینئ دغه د 14 لیکچر دوهمه برخه ده، او دغه موضوعات چې مونږ نن په هغې باندې بحث کوو چې د آی سی ایف یا انترا سیلولر فلوئید او د ای سی ایف یا اکسترا سیلولر فلوئید ترمنځ هغه آیزوتونیک حالت چې ډېر مهم ده، ځکه چې هر طرف ته چې هایپرتونیک کېږي حجرات خرابوي، یا هایپوتونیک شي یا هایپرتونیک شي ای سی ایف، نو د هغې سره حجرات مړه کېږي. نو ځکه دغه آیزوتونیک حالت باید وساتل شي، دا د فیزیولوژۍ له نظره باید وساتل شي. او په دغه کې د څلور لاملونه د دغې آیزوتونیک حالت د ساتلو دپاره کار کوي، چې یو عصبي فکتورونه دي، نروس فکتورس، پښتورګي دي، کډني دي، ادرینل ګلینډ ده، همدغسې کارډیوواسکولر سیستم اړوند فکتورونه دي. د راتلونکو سلایدونو کې په دغه باندې مونږ انشاءالله رحمان خدای خوښ وبخښي. دغه جدول مخکې هم مونږ لوستی وو، په دې باندې یو څه اندازه مونږ تاسې آګاه یاستو چې د بدن ازمولاریټي چې مونږ ګورو، دغه د بدن دغه جدول دلته خو دریم فصل اووم جدول ده، خو دلته د ګیټن څخه هماغه جدول په ستاسو کتاب کې مخکیستل شوی ده، همدغه جدول ده. که دغه رقم یې فرق کړي، دغه د ګیټن نمبر ده، او خو دغه چې ده دغه ستاسو د کتاب نمبر ده. په دې باندې مونږ مخکې هم یو څه اندازه بحث کړی وو چې دغه ازمولاریټي چې مونږ ګورو، مثلا د پلازما، دغه د پلازما البته دغه جدول زه تاسو ته یو وارې تشریح کوم، دې خواته مواد دي، د موادو نمونه دي، سوډیم ده، همدغسې پوتاسیم ده، کلسیم ده، مګنیزیم ده، کلورایډ، بیکاربونات، فاسفیټ، همدغسې سلفیټ، فاسفو کریاتین، کرنوسین، دغسې زیات مواد تاسو وګورئ ان پرته ګذار شي، او نور مواد د هغې نه وروسته بیا ټوټل هغې ده، هزمولاریټي ده، ملي اسمول پر لیتر. نو دغه طرف کې پلازما ده، دغه طرف کې انترسټیشل فلوئید ده، او په دغه طرف کې انترا سلولر فلوئید، دغه دواړه ای سی ایف یا اکسترا سلولر فلوئید، او دغه چې دغه بیا انترا سلولر فلوئید. خو په پلازما او انترسټیشل فلوئید کې دغه مواد تقریبا سره ورته والی لري، ماسیوا دي پروټین څخه، چې پروټین په پلازما کې زیات دي او په انترسټیشل فلوئید کې کم دي. نور چې دي، نور دغه ای سی ایف او انترسټیشل فلوئید چې دا سره ورته دي، خو په هغه کې چې دي بیا خورا زیات دي. په انترسلولر فلوئید کې څلور وګورئ، څلور ملي اسمول پر لیتر دي. نو دغه البته مونږ ګورو چې دغه ملي اسمول پر لیتر د اوبو نه ښودلي دي. نو هدف دا ده چې دغه طرف کې پلازما ده، او دغه اخیري چې تاسو سره جمع کوي چې دغه څومره کېږي، دا چې ټول سره جمع کوي تقریبا مثلا په یو لیتر پلازما کې 122 ملي اسمول سوډیم دي، په یو لیتر هغه کې همدغسې 4.2 ملي اسمول پوتاسیم ده. داسې په ترتیب سره راځه چې دا ټول سره جمع کوي، نو په یو لیتر کې دغه ملي اسمول څومره کېږي؟ 299.8. په انترسټیشل فلوئید کې بیا دغه کېږي 300.8، او په انترسلولر فلوئید کې 301.2. او دلته چې کوم بیا هغه تولیدوي هغه په اصطلاح کورکټډ اسمولر اکټیویټي چې ثابت کې ضربیږي په اصطلاح، نو دغه تقریبا 202 کېږي، او دغه 201 کېږي، او دغه هم تقریبا 201 کېږي. نو په دې ترتیب سره مونږ وایو چې دلته چې یو ملي اسمول تقریبا 40 ملي متر سیماب هغه تولیدوي، فشار ټوټل اسموتیک پریشر تولیدوي. نو په دې ترتیب سره د دغې
هغه کلکټډ اسمولر اکټیویټی چې د پلازما دوه سوه دوه اتیا ده نو د هغې هغه ټوټل اسمټیک پریشر هم زیات ده. ګورئ داسې وګورئ چې پنځه زره څلور سوه یو څلوېښت ملي متر سیما په اووه دېرش درجو سانتي ګرېد کې ده، خو د انټرسټیشل فلوید چې ده پنځه زره څلور سوه درویشت تقریبا د دغې په پرتله چې تاسو وګورئ دغه شل ملي ګرام ستوني سیما دغه زیات ده، پلازما د پلازما فشار ورنه زیات ده ځکه چې هلته هغه پروټین هم زیات سره له دې چې په داخل د حجراتو کې هم پروټین شته، خو بیا هلته دومره دغه فشار د هغې په نسبت دومره زیات نه ده ځکه چې هلته هم څلور سوه پنځه زره څلور سوه درویشت او په انټرسټیشل فلوید کې هم پنځه زره څلور سوه درویشت، خو په پلازما کې دغه زیات ده. یو څه اندازه تقریبا که فرق یې وکړي تقریبا شل ملي متر سیما به په اندازه چې ده د دې په نسبت ده زیات ده، ځکه چې شل چې دغې ته ورجمع کړي نو تقریبا دغه څلور سوه یو څلوېښت دغه څلور سوه درویشت چې شل ورجمع کړي څلور سوه یو څلوېښت دوه څلوېښت درې څلوېښت کېږي. په هر صورت په دې باندې تاسې پوه شوئ چې دغه کم توپیرونه هم تاسې ګورئ چې هلته د لوی یو فشار د رامنځته کېدلو سبب ګرځي. یو ملي متر یو ملي اسمول شل ملي متر سیما به اسمټیک فشار تولیدوي، یو ملي اسمول پر لیتر ده، یو دا منحله ماده ده، یو کم اندازه چې یو ملي اسمول ډېر کم اندازه د یوې مادې ده او دا څومره، نو ځکه موږ وایو چې دغه د منحله موادو دغه غلظت د اوبو په حجم باندې سخت اغیز لري. نو په دغه کتاب کې هم دلته یو څو اندازه اشتباه ده، دغه پلازما او انټرسټیشل فلوید چې ده د هغې مجموعي ازمولاریټي چې ده د هغې د مجموعي ازمولاریټي د دواړو د انټرسټیشل فلوید او د پلازما د دغې مجموعي دلته دا ښودل شوی دی د هغې مجموعي هغه چې ده ازمولاریټي اتیا سلنه چې ده دغه د سوډیم او کلورایډ په واسطه جوړ شوی دی، سوډیم دغه سوډیم او دغه د کلورایډ دغې په واسطه چې ده دغه جوړ شوی دی. او همدغسې د آی سي اف چې ده د آی سي اف تاسې وګورئ چې د پوتاشیم د هغې تقریبا نیمایي ازمولاریټي چې ده هغه د پوتاشیم په واسطه چې ده جوړ شوی ده، او دغه شل چې ده چې دلته استاذ نه فکر کوم څه اشتباه شوی ده، البته مفهوم یې همدغه ده چې ما تاسې ته وښودله دغه هلته شته او دغه موضوع دلته هم تر یو بریده چې ده فکر کوم توضیح کړې ده. په هر صورت هدف دا ده چې دغه هغه چې ده د ای سي اف هغه چې ده یو څه اندازه لوړ ده د اکسترا سلولر فلوید او هغه په اساس د یو څه اندازه هلته د پروټینو په اساس ده ښیي چې دغه د پروټینو په اساس چې ده یو څه اندازه دغه لوړ ده چې په پلازما کې زیات دي. په هر صورت دغه بیا تاسو اصلاح کړئ دغه برخه پروا نه شته او دومره مهم هم نه ده، خو راځو دې ته چې د پلازما او ای سي اف د پلازما او ای سي اف ترمنځ د مایعاتو بدلون موږ ویلي وو چې هغه د کپیلرۍ په دواړو خواوو کې یو طرف ته کپیلریز دي بل خواته ای سي اف ده، د دغې ترمنځ مواد چې دي هغه د کپیلری میمبران یا د شریه وروکو د میمبران څخه تېرېږي په دواړو خواوو کې د چیش سره ارتباط لري. موږ مخکې دا ویلي وو هایدروستاتیک او انفوټیک فشارونو سره اړه لري، خو د آی سي اف او ای سي اف بیا د آی سي اف او ای سي اف ترمنځ دا بدلون بیا په څه شي پورې ارتباط لري؟ د هغو کوچنیو منحله موادو په اسمتیک اغیز پورې اړه لري چې د حجروي غشا دواړو خواو ته پراته دي لکه سوډیم کلورایډ او نور الکترولایټ. دا ډېره مهمه خبره ده، یو ځل زه تاسو ته بیا دا خبره وایم. دې خواته مثلا دلته تاسو فرض کوئ چې دلته یو راګ ده کپیلریز دي او دې خواته ای سی اف ته خارج الحجروي مایعات او دغه ته حجرات دي، د دغې رګ او د دغې ای سی اف یا خارج الحجروي مایعات ترمنځ کومه تبادله چې مواد صورت نیسي یا دغه مایعات چې تبادله کیږي په دغه قسمتونو کې دغه په اساس د هایدروستاتیک او اورکوټیک فشارونو پورې اړه لري چې موږ وویل چې دغه هایدروستاتیک فشار هغه فشار ته چې دي مایعاتو د وتلو سبب ګرځي او ارکوټیک فشار هغه فشار ته چې په کپیلاریو کې د مایعاتو د وتلو مخه نیسي. خو بیا د خارج الحجروي مایعاتو او د حجرو ترمنځ بیا دغه کوچني مواد چې موږ منحله مواد چې موږ کوو تبادله کوو
بیا دغه په د هر منحله باندې په اسموټیک اغیزه پورې اړه لري چې څومره ده. مثلا د حجروي غشا دواړو خواو ته سوډیم څومره ده، یو خواته زیات ده که دې خواته زیات ده. خبره باندې انشاءالله پوه شوې. نو مثلا که سوډیم په داخل کې زیات وو، دا د بهر نه زیاتې اندازه سره اوبه جذبوي. یا مثلا په داخل کې سوډیم زیات وو، دا کوشش کوي دغه سوډیم چې یو څه اندازه بهر ته ووځي، په دې خاطر چې دغه توپیر د غلظتونو برابر یا په همدغه ډول کلورایډ. نو په دې ترتیب سره موږ وایو چې د حجروي غشا څخه د اوبو په مقابل کې د حجروي غشا چې ده، دغه د اوبو په مقابل کې په بشپړ ډول قابل د نفوذ ده، خو منحله مواد نشي کولی چې د هغې نه په اسانۍ سره تېر شي. نو همدا سبب دی چې د انسایډ او آوټ سایډ د حجراتو چې دي هغه تل آیزوټونیک وي. او دغه آیزوټونیک مرکب دا ده چې دغه اوبه څنګه دغه ثابت موږ ساتو، آیزوټونیک حالت ساتو. دغه دپاره دغه څلور فکتورونه تاسو ته ښودل شوي دي چې اول عصبي فکتورونه په دغه آیزوټونیک حالت کې حالت باندې رول لري چې دغه ثابت ساتي. بیا پښتورګي دي، بیا ادرینال غده ده، ادرینال ګلند ده، کاردیوواسکولر سیستم ده. همدغه څلور فکتورونه په د راتلونکو سره دي کې لنډ لنډ لولي. وګورئ په دغه تصویر کې او دغه باندې موږ یو څه اندازه مخکې هم بحث کړی وو. په دغه اسموسس باندې تاسې دلته دغه سلایډ دلته ښه تشریح کېږي. وګورئ دلته یو محلول ده، حجره ده، مثلا دغه بېلابېلو محلولونو کې موږ ایښودلی ده. دغه محلول چې ده، البته دغه محلول تاسې ګورئ دغه آیزوټونیک ده، معنا دا چې دغه په داخل د حجرې او دغه بهر کوم مواد چې دي د دقې کلزت یو شی ده، آیزوټونیک ده. دا مثلا 200 ملي اسمول پر ته دغه. نو دلته چې ده په داخل د حجره کې تغیرات نه راځي، نو چینجز، معنا دا چې د هغې اوبه یې خواته دې خواته نه دروي. په دغه ځای کې تاسې وګورئ چې داخل د حجره کې چې ده د موادو غلظت چې ده زیاته نسبت خارج ته، پس دغه اوبه ور داخل شوي دي. سیل سویلینګ ده، او دغه هایپوټونیک ده، دغه قسمت دغه هایپرټونیک ده، داخل هایپرټونیک شوه ده. نو داخل چې هایپوټونیک شو، او که دا مثلا دا چې هایپوټونیک شي، دا خود به خود هایپرټونیک کېږي. نو ځکه دا اوبه داخل طرف ته درومي. هر وخت یاد ساتئ چې اوبه منحله ماده تعقیبوي. هر طرف ته چې منحله ماده زیاته وي، هغې طرف ته اوبه درومي، خصوصا سوډیم. نو په دې اساس تاسې وکړئ چې که چیرې دغسې یو حالت وي چې دغه ای سي اف خارج الحجروي مایعات هایپوټونیک شي، بیا د حجراتو د سویلینګ سبب ګرځي، اوبه داخل ته ورننوځي، او په دې ترتیب سره یا دلته مثلا اوبه زیاتې شي، یا هدف دا ده چې اوبه زیاتې شي، دا د دې سبب ګرځي چې دا داخل د حجراتو ته ننوځي. منحله ماده کمه شي دلته ای سي اف کې، اوبه زیاتې شي، دغه اوبه داخل ته ننوځي، او د حجرو د انفجار سبب ګرځي، له منځه وړي. دغه حالت کې تاسې وګورئ چې مثلا که چیرې په داخل کې تاسې وګورئ چې بهر هایپرټونیک ده، نو د داخل په نسبت، داخل د حجرې په نسبت، نو دغه هایپرټونیک دا مطلب چې تاسې وګورئ چې دلته هغې چې وه اندازه یې مثلا هایپرټونیک مثلا 200 ملي اسمول پر لیتر وه، دلته ثابته وه. دلته هم 280 موږ ویلې وه ملي اسمول، یا 201 یا 208، او دلته هم سیم. خو دلته تاسې وګورئ چې دغه ایس اف یا دغه د حجرې څخه بهر محیط چې ده، دغه 380 ملي اسمول پر لیتر، یعنی هایپرټونیک یا غلیظ شوه ده. نو واضح ده چې د دغې حجرو څخه اوبه چې دي باید راویستل شي، راویستل شي بهر ته، ځکه چې دغه غلظت زیات ده. نو د اوبو جهت، د واټر هغه ډایرکشن چې ده، هغه ای سي اف ته یا دغې طرف ته رادرومي، ځکه چې دلته منحله ماده سلیوټ زیات دي، انکریز شوي دي. نو په دې ترتیب سره دغه شرینګ کوي، چمله کېږي، غونجېږي، او د حجرې د مینځ سره ګرځي. پس دغسې یو حالت ساتل د بدن دپاره ډېر ضرور ده. دغسې یو حالت ساتل د بدن دپاره ډېر ضرور ده، چې تاسې په دې باندې پوه شوي چې په دې باندې بېلابېل فکتورونه په هغې باندې تاثیر لري. او دغه کې همدغه تشریح ده چې تاسو ته توضیح شوه، نور به د نورو سره لیدنو کې خبرې پرې کړو. دغه ټول هماغه موضوع ده. راوشو اول دته چې دغه د بدن د مایعاتو او د هغه ازمولیټي څنګه کنټرول کېږي. په دغه کې څلور فکتورونه دي، عصبي فکتورونه دي، همدغسې پښتورګي دي، ادرینال دي، سي ویس دي. اول چې دا نروس فکتورونه، عصبي فکتورونه، په دغه کې یو مهم سیستم چې ده، هغې ته آسمو ریسپټر اے ډی ایچ فیډبک سیستم ورته وایي. آسمو ریسپټر اے ډی ایچ فیډبک سیستم،
دغه په دغه تصویر کې ډېر ښایسته راغلې ده او دلته هم تشریح شوې ده. مثلا که چیرې د ای سی اف از مدریټي لوړه شي، یا په بل عبارت د سوډیم اندازه چې ده لوړه شي، مثلا اوبه کمې شي، د اوبو د کمښت له کبله واټر ډیفیسټ اوبه کمې شوې، مثلا د اوبو کمېدل په استفراغاتو باندې، په اسهالاتو باندې، په زیاتو خولو کېدلو باندې، زیات ادرار کولو باندې، لکه د شوګر په مریضانو کې. نو په هر سبب چې مایعات زیات ضایع شول، د هغې سره منحله ماده زیاتېږي، خصوصا سوډیم زیاتېږي، د هغې ازمولاریټي پورته درومي، نو اکسترا سیلولر ازمولاریټي پورته لاړه شي، غلیزه شي. کله چې دا غلیزه شي، دا د دې سبب ګرځي چې په هایپوتلموس کې، په قدمي هایپوتلموس کې یو مرکز ده چې هغې ته د تنتې مرکز وایي، او هلته اسمو ریسپټرې دي، او دغه اسمو ریسپټرې چې دي د هغې په مقابل کې عکس العمل ښیي د دغې هایپرټونیک یا د هایپرټونیسټي د ایس ایف سره، یعنې هایپر د ایس ایف د غلیز کولو سره. نو په دې ترتیب سره هغه تنبیه کېږي. کله چې هغه تنبیه شي، هغه د دې سبب ګرځي چې په زیات اندازه سره ای ډی ایچ جوړ کړي، او پوسټیریور پیچې چیرې ته ولیږي، او هلته د ای ډی ایچ افراز چې دا زیات کړي. ای ډی ایچ افراز ځکه زیاتوي چې هلته خو غلیظ شوی ده، او نورې اوبه باید ضایع نه شي. انټي ډیورټیک هورمون د دې لپاره افرازوي، په پښتورګو باندې اغیز کوي، په کلکټنګ ټیوبولونو باندې، په کلکټنګ ډکټونو باندې، په ډیسټل کانولیټي ټیوبولونو باندې تاثیر لري چې د اوبو مخه راونیسي، یعنی اوبه په ادرار کې طرحه نه شي، لاندې لاړې نه شي، بلکې روی ګرځوي. نو ځکه ای ډی ایچ ورته وایي، او دغه هایپوتلموس خبریږي چې په بدن کې مایعات کم شوي دي، یعنی غلیظ شوی ده ای سی ایف. نو د دې لپاره ای ډی ایچ افرازوي، تر څو پورې چې اوبه بیرته د پښتورګو نه راتاو کړي وینې ته، پیریټوبولر کپیلاریو ته، او بیرته وینې ته داخلې کړي، تر څو پورې چې دغه ازمولاریټي چې ده دغه بیرته کمه کړي، ځکه چې مایعات چې ورزیات شي دا بیرته ړنګوي، رفي کوي، او دغه ازمولاریټي بیرته کموي. نو د بدن دغسې یو فیزیولوژیک میکانیزم ده چې تاسې ګورئ. او کله چې ای ډی ایچ په پلازما کې زیات شي، موږ وویل چې هغه په ډیسټل ټیوبولونو باندې، کلکټنګ ډکټونو باندې تاثیر کوي، او د هغې نفوذ قابلیت د اوبو لپاره زیاتوي، او په دې ترتیب سره د اوبو جذب زیاتېږي، ری ابزربشن زیاتېږي، او د اوبو اطراح کمېږي. چې د اوبو اطراح کمه شوه، دغه د واټر ډیفیسټ لپاره دغه ډېره ضرور ده، ځکه چې اوبه ضایع شوي دي. نو دغه میکانیزم چې ده ډېر یو مهم میکانیزم ده، چې دغه په عصبي سیستم پورې ارتباط لري، ځکه چې ای ډی ایچ په هایپوتلموس کې، په انتیریور هایپوتلموس کې جوړیږي. نو او بیا چې دا په پوستیریور پیچیچری ګلاند کې سټوریج کیږي، او بیا اندل ضرورت افرازیږي. نو دغه ځکه عصبي میکانیزم ورته وایي، چې په دې ترتیب سره پښتورګی غلیظ ادرار جوړوي، او کوشش کوي چې اوبه بیرته بدن ته ورنه جذب شي. او همدغسې په غلیظ ادرار د جوړولو کې، چې دي په زیاته اندازه سره سوډیم او نور الکترولایټونه هم چې ده دغه زیات اوبه شي، تر څو پورې چې دغه ازمولاریټي د ایس ایف چې ده دغه کمه کړي. یو طرف ته یې اوبه بند کړلې، بل طرف ته یې دغه مواد زیات اطراح کړل. همدغسې د دغې میکانیزم په واسطه د اوبو جذب زیاتېږي، همدغسې د سوډیم احترام ورسره زیاتېږي، لکه تاسو په مخکې تصویر کې ولیدل. نو بنان هغه حالت چې منځ ته راغلی ده هغه اصلاح کېږي، او د ای سی ایف هغه حجم او ازمولاریټي په ځای پاتې کېږي. خو که ای سی ایف یو هایپوتونیک بڼه غوره کړي، هایپوتونیک شي، او د دې میکانیزم سرچپه حالت راځي، معنا دا چې بیا ای ډی ایچ افراز نه کېږي. مثلا یو شخص اوبه په اصطلاح زیات شوې په بدن کې، زیات شوې، نو په دې معنا دا چې اوبه زیات شوې، خو بیا ایس ایف هایپوتونیک شي، ځکه چې غلظته کم شي، چې اوبه ور زیاته کړي، غلظته کم شي، هایپوتونیک شي، چې غلظته کم شي، دغه ته هایپوټونیک وایي. نو چې اوبه زیاتې، بیا ای ډی ایچ خو ضرور نه ده چې افراز شي، پښتورګي بیا اړ نه دي چې هغه اوبه بیرته کې راوګرځوي، او هغه چې ده نو باید سوډیم چې ده د سوډیم اطراح باید کمه کړي، او په دې ترتیب سره یو رکیک ادرار جوړوي،
او بیا هم دی اس اف هغه حجم او ازمی چې د هغه بیرته ایزو تونیک حالت ته راځي دلته هم لگا موجوده است په دغه کې هم همدغه موجوده په دغه کې هغه ګویلو چې د قسمت څخه هغه بیرو ریسپټری چې تاسو ویلو هغه هم بیرو ریسپټری د فشار اخیزي دي همدغه چې کله مثلا په وینه کې د اکسیجن اندازه کمه شي یا د کاربون ډای اکساید اندازه یا هایدروجن اندازه زیاته شي دغه بیرو ریسپټری چې د تنبی کیږي او په دې ترتیب سره دغه بیا په میډولا کې وزن موټور سینټر ته درومي او دغه بیا بالاخره رادرومي هایپوتلاموس ته دغه معلومات هلته په پیری پارامنټیکولر نیورونونو باندې او دغسې په سوپر آپټیک نیورونونو باندې تاثیر کوي او د هغې څخه بیا اے ډی ایچ ده د نخامیا په دې څخه افرازوي تر څو چې دغه مغز چې کم شوي دي مثلا اکسیجن چې کم شوی ده معنا ده چې مایعات کم شوي دي یا کاربون ډای اکساید چې زیات شوی ده د دې معنا دا ده چې په بدن کې مایعات اندازه کمه ده نو ځکه اے ډی ایچ ورته افرازیږي په فیډبک میکانیزم باندې تر څو چې زیات اوبه ضایع نشي. همدغسې تنده هم د مرکزي عصبي سیستم یو بل میکانیزم ده چې دغه هم رول پرې لري. تنده باندې هدف دا ده چې په هایپوتلموس کې یو مرکز ده چې هغې ته د تندې مرکز وایي او دغه هم د اس اف د ازمولاریټۍ سره یا غلظه سره سخت ارتباط لري. کله چې دغه ازمولاریټۍ د اس اف لوړیږي نو دې په اساس بیا د تند یا د ترډ سینټر چې دا تندې کیږي او کس چې دا مجبوروي چې اوبه وڅښي او په دې ترتیب سره د اس اف هغه ازمولاریټۍ چې پورته لاړه ده هغه بیرته نرمل ته راګرځي. او په دغه لاندو تصویرونو کې تاسو ته ښودلی دي مثلا دغه جدول کې تاسو ګورئ چې دغه د پلازما سوډیم کانسنټریشن ده دغه د سوډیم امپیکټ ده او دغه بیا نارمل او دغه بیا د سرون سیستم بلاک ده. په سپیو کې په نارمل حالت کې د اس اف په غلظت د سوډیم د اخیستو ستر اغیز دغه تاسو وګورئ ستر اغیز د سوډیم د اخیستو د سرخط ده او بیا د الدوسترون د اف پی ام د بندېدو څخه وروسته اګي خط یعنې فیډبک میکانیزم په اساس چې مثلا دای بیا بیرته بندوي بلاکوي. همدغسې دلته هم هم تاسو ګورئ چې دلته بیا اے ډی ایچ ته په سپیو کې ښودله ده اے ډی ایچ اینډ ترس سیستم بلاکیج دا یې نارمل ده. نو دلته دغه جدول چې تاسو ګورئ په دغه جدول کې تاسو ته ښودلی دي چې د تندې د کنټرول لپاره کوم لامل دی چې تنده زیاتوي او کوم لامل دی چې تنده کموي. هغه لامل چې تنده زیاتوي د پلازما ازمولاریټۍ چې پورته لاړه شي بلډ والیوم چې کم شي د وینې فشار چې کم شي انجیوټینسین 2 چې زیات شي خوله چې وچه شي ډرای ماوت لکه په محرکه کې ټایفاید فیور کې خوله وچیږي. دغسې حالاتو کې بیا تنده چې ده زیاتیږي د تندې یا د اوبو د څښلو اشتها زیاتیږي او تنده چې کموي یعنی د اوبو څښلو ته اشتها کموي هغه دا ده چې که چیرې د پلازما ازمولاریټۍ کمه شي یعنی راکیکې وي خپله اوبه زیات وي بلډ والیوم زیات وي بلډ پریشر زیات وي انجیوټینسین البته بلډ پریشر چې په اساس د والیوم زیات وي انجیوټینسین کم وي او ګسټریک ډیسټینشن چې ده دغه چې کله کش شي دغه هم د اوبو دپاره اشتها زیاتیږي. ګسټریک ډیسټینشن تاسو په هضمي سیستم کې که تاسو ته یاد وي موږ وایو چې کله غذایي مواد چې معدې ته داخلیږي نو غذایي مواد که چیرې د هغې سره اوبه نه وي نو بیا ډېره مشکله ده. او تاسو په حدیثینو کې دا اورېدلی دي چې اوبه د خوراک نه مخکې دي خو د ډوډۍ خوراک نه مخکې وڅکي او په منځ کې وڅکي خو په آخر کې هېڅکله هم وڅکي په آخر کې مرض ده. نو ځکه په اول کې ډېرې ضرور وي اوبه ځکه چې دا اوبه چې ورشي نو بیا د غذایي موادو د هغې دپاره پاسانه سره پاکی که میده کیگی پاکی که لمده خشته شی او پاسانه سره ټوټه کیگی. نو پا اخیر که چه یو واره تاسی یو اگه کلو گرام نیم کلو گرام غذا مو وروا چه ولی پاکی بانده پاس او بو وروشه نی دابیه مشکل ده چاکه تاسی سره لمده وی خشته وی. نو زکه پا اول که او که پا مینز که بینو داخل بهتر تاثیر لری او پا حدثینو که هم ویلی دی چه پا دره وقفو بانده وی چه
دغه د بدن لپاره ګټور دی او کله چې غذایي مواد معدې ته داخل شي دغه معده کش کیږي او دغه هم تاسو ته یو سیګنال درکوي چې اوبه وڅښه ځکه چې هلته د غذایي موادو د لمدولو خښتولو دپاره د معدې دپاره د دغې غذایي موادو دپاره اوبه ضرور دي نو ځکه د اوبو هغه چې دا البته په دغه حالت کې دغه یې کموي ځکه چې باید دغه د تندې هغه چې دا دغه کموي خو باید سړی وچ کړي معنا دا چې ګسټریک ډسټنشن چې ده دغه د تندې هغه چې د کموي ما برعکس خبره داسې وکړله خو هدف دا ده چې هلته تاسې اوبه باید وچ کړئ اوبه که تاسې اشتها هم نه لرئ د معدې دپاره چې تاسې کوئ هغه باید تاسې اوبه وچ کړئ خو دلته خبره یې برعکس کړې ده پیمانه غلطي شوې ما وبخئ په هر صورت د ایډ ایچ د افراز په کنټرول باندې ځینې فکتورونه چې هغه زیاتوي کموي هغه رول پېژري ایډ ایچ افراز چې ده تاسو وکړئ د هغې زیاتوالی د پلازما ازمولریټي سره چې کله زیاتېږي دغه زیاتوي بلډ والیوم چې کم شي ایډ ایچ افراز زیاتوي بلډ پریشر چې کم شي دغه هم د ایډ ایچ افراز چې ده دغه زیاتوي او په دې ترتیب سره ناوزیا هم د ایډ ایچ افراز زیاتوي همدغه ځې هایپوکسیا هم د ایډ ایچ افراز چې ده دغه زیاتوي همدغه ځې ځینې درمل لکه مورفین نیکوټین همدغه ځې سایکلوفوسفامایډ چې یو انتي کینسر درمل ده دغه چې دي دغه ټول د ایډ ایچ افراز چې ده دغه زیاتوي او دغه فکتورونه د ایډ ایچ افراز کموي پلازما ازمولاریټي چې ده دا چې کمه شي دغه د ایډ ایچ افراز کموي بلډ ولیم چې زیات شي بلډ پریشر چې زیات شي د دغه تاثیرات په دغې کموالی باندې نه دي پېژندل شوي ځینې درمل هم د ایډ ایچ افراز چې ده کموي لکه الکوهول همدغسې کلونیډین چې دغه انتي هایپرټینسیو ډرګ ده همدغسې هالوپریډول چې دغه ډوپامین بلاکر ده دغه بیا د ایډ ایچ هغه افراز چې ده دغه کموي او بالاخره دوهم تاثیر چې د مایعاتو په ازمولاریټۍ باندې په ازوټونیک ساتلو باندې رول لري هغه پښتورګي دي چې دغه خورا زیات رول لري او دغه مونږ مخکې ویلي وو چې پښتورګي کولی شي چې ډېر غلیظ ادرار او ډېر رقیق ادرار جوړ کړي او د دغې ډېر غلیظ او ډېر رقیق ادرار په جوړولو سره کولی شي چې د بدن ازمولاریټۍ ثابته وساتي یا د بدن مایعات ثابت وساتي او د هغې ازمولاریټۍ هم ثابته وساتي مثلا که چیرې په بدن کې مایعات زیات شي نو واضح ده چې رقیق ادرار جوړوي او زیات تشه متیازي کوي ادرار زیاتېږي نو په دې ترتیب سره بېرته د ایس ایف هغه غلظتو او مایعاتو اندازه بېرته برابروي ازیټونی کوي برعکس که چیرې مایعات کم شي بیا نو غلیظ ادرار جوړوي اوبه بېرته راګرځوي بدن ته تر څو پورې چې هغه بېرته رقیق ښه په هر صورت دغه چې دا په څو میکانیزمونو باندې ترسره کوي اول دا ده چې د پښتورګو په واسطه د آیونونو فعال جذب مثلا که چیرې د ای سی ایف هغه ازمولاریټي ډیکریز کیږي یا اوبه زیاتېږي نو سربیره پر دې چې ایډ ایچ افراز اوس نه کیږي ځکه چې ضرور نه ده چې هلته اوبه زیاتې شوې دي نو بیا خو ایډ ایچ ضرور نه ده چې موږ افراز کړو نو د هغې افراز نه کیږي خو د هن لوب په ساعده برخه کې په ډي سي ټي کې او همدغسې سي سیډی کې دغه چې دي ټول د سوډیم پوتاسیم کلوراید او نورو منحله موادو جذب هم چې ده دغه زیاتېږي ځکه چې هلته ازمولاریټي کمه ده د دغې په واسطه ازمولاریټي پورته بیایي او دا بیا ځان سره اوبه هم جذبوي صحیح ده او نو دغه دا ورنه جذب کړي اوبه خالي پاتې شي اضافي اوبه د رقیق ادراک په بڼه وځي او منحله مواد ورنه جذب کیږي او د ای سی ایف ایزوټونیک حالت بیرته اعاده شي او دوهم دا ده چې د پښتورګو په واسطه د اوبو جذب دغه هم مونږ ویلي وو چې که چیرې ای سی ایف غلیظ شي هایپرټونیک شي نو د پښتورګي په میډولا برخه کې مونږ ویلي وو چې د هغې لوړې ازمولاریټۍ چې لري هغه ځان ته اوبه جذبوي خو الکترولایت نه شي جذبوله نو دغه مونږ مخکې په دې باندې ویلي وو چې په دغه کې کاونټر کرنټ ملټیپلایر او همدغسې کاونټر کرنټ ایکسچینجر چې دغه د لوپا بهن او دغه د وازاریکټ په واسطه ترسره کېدله چې په میډولا کې میډولری ګریډینټ رامنځته کولو دغه په هغې کې رول لري همدغسې دریم فکتور چې دا رینین ده کله چې اوبه کمې شي ډیهایډریشن رامنځته شي نو په دې صورت کې
او پښتور کې ته هم د وینې جریان کمیږي هم په مستقیم ډول او هم د سمپاتیک تنوی د لارې چې دا جریان چې کم شي نو د پښتورګي څخه رینې افرازي کې دغه کم جریان هلته جوسته د گلومیرولر اپاراتوس ته دا سخت پیژني او چې څنګه مایعات کم شي معنا دا چې غلیظ شي داخل د لومین مواد په دې ترتیب سره هغه جوسته گلومیرولر سیل چې دي هغه تنبی کېږي گرانولر سیل تنبی کېږي د هغې څخه انجیوټینسین یو چې دا رینین افرازي کې انجیوټینسین نو جن باندې تاثیر کوي په پلازما کې دغه رینین چې هغه د گرانولر سیل نه افراز شو هغه بیا په انجیوټینسین یو باندې بدلوي انجیوټینسین یو بیا په پښتورګو کې یو بل انزایم د کنورټینګ هغه انجیوټینسین یو په انجیوټینسین دوه باندې بدلوي او انجیوټینسین دوه چې ده هغه بیا مستقیما د اوبو سوډیم جذبم او کې په غیر مستقیم ډول بیا د الدوسترون هم افرازوي چې دغه بیا د بدن مایعات او د سوډیم بیرته جذبوي او په دې ترتیب سره بیرته ایزوټوپیک حالت ته راولي چې دغه خبرې موږ مخکې ښې په تفصیل سره ښې خوږې کړې دي او دریم فاکتور چې ادرینال خو دادا دغه د پلازما هغه څنګه تنظیموي د هغې څخه تاسې زده دي چې په ډي سي ټي او په کارټیکل کلکټینګ ډکټونو کې د سوډیم جذب چې ده د هغه د الدوسترون په واسطه صورت نیسي نو دغه الدوسترون د ادرینال غدې څخه افرازیږي نو ځکه دغه ته د ادرینال غدې الون فاکتورونه دي نو الدوسترون خو موږ ویلي وو چې هغه دغه سوډیم پوتاشیم پمپونه فعالوي د سوډیم جذب هم فعالوي د پوتاشیم اعتراض سبب ګرځي او په دې ترتیب سره دغه هم په حقیقت کې د ای سی اف هغه غلظت او مایعات ثابت ساتي مثلا که چیرې مایعات ضایع شي نو باید الدوسترون افراز شي چې الدوسترون افراز شي هغه سوډیم بیرته جذبوي او پوتاشیم اطراح کوي سوډیم د جذب سره اوبه جذبوي نو د الدوسترون د افراز استیمولیشن چې دي هغه د اوبو کمښت یا په مکس ډول د وینې د حجم کمښت دواړه چې دا د رینین د افراز نه خبره پیل او بالاخره د الدوسترون په افراز سره پای ته رسېږي همدغسې د ایس ایف د پوتاشیم لوړوالی هم او د سوډیم کمښت هم د الدوسترون د تنبیه سبب ګرځي چې دا مو مخکې ویلو همدغسې څلورم چې د هغه د سی ایس اړوند فکتورونه دي چې دغه سیستم هم پرې مؤثر ده په دغه کې موږ ویلي وو چې مثلا پریژر ناتری یوریزیس او پریژر ډایوریزیس دغه لږ څه تسپیل یې غلط ده خو موږ دا مخکې توضیح کړی وو په مخکې لیکچرونو کې پریژر ناتری یوریزیس که چیرې د وینې فشار د حجم په اساس لوړ شوی وي نو بیا پښتورګي په زیاته اندازه سره سوډیم اطراح کوي تر څو پورې د فشار ټیټ کړي همدغسې پښتورګي په زیاته اندازه سره اوبه اطراح کوي زیات ادرار جوړوي د دې لپاره چې دې ته پریژر ډایریز شوی یعنې دغه زیات حجم د وینې د دې سبب ګرځي چې پښتورګي زیات ادرار هم جوړ کړي تر څو پورې چې فشار ټیټ کړي یا په بل عبارت هغه هغه چې دا مایعات زیات شوي دي هغه کم یا سوډیم زیات شوی ده هغه په اصطلاح کم کړي نو دغه د کارډیوواسکولر سیستم فاکتورونه شول همدغسې یو بل فاکتور چې موږ ویلی وو چې هغې ته اے این اف یا اتریال ناتریوریټیک فاکتور یا پیپټایډ په نوم چې یادیږي دغه ویلي وو چې که چیرې په بدن کې د وینې حجم زیات شي ای سی اف زیات شي بلډ والیوم زیات شي دغه عضینات کش کوي د هغې څخه د سټریچ ریسپټرې دي او دغه پیژني چې دا حجم زیات شوه ده نو عضینات زیات کش شي او د هغې په نتیجه کې بیا دغه فاکتور چې ده دا دوران ته وکړي دغه ته فاکتور بیا په پښتورګو باندې تاثیر کوي او هلته چې دا د سوډیم او اوبو دغه باندې تاثیر کوي او په دې ترتیب سره دغه په زیات اندازه سره وباسي سوډیم وباسي لومین ته په ادرار کې او د هغې سره اوبه هم زیاتې تیریږي په دې ترتیب سره بیرته هغه د وینې حجم چې ده کمیږي او د ایس ایف هغه حجم ازمولی چې ده بیرته نرمال حالت ته راځي الحمدلله ثم الحمدلله چې دغه دواړه سیستمونه ما تاسو ته د دغې ویډیوګانو په سلسله کې ما تاسو ته تشریح کړل او دغه د سکرین شاټ ویډیوګانې وي ځینې ریئل ویډیوګانې وي او دغه د سلایدونو د آډیو ویډیوګانې ما په شکل زیاتره تاسو ته تشریح کړل البته په دغه لیکچرونو کې که کوم ځای کې ستونزه وي هیله مې دا ده چې هغه ما سره شریکې کړي هغه یا تاسې کولی شي چې خپل اصلاح کوي ځان سره چې یاره دغه ځای کې استاد څنه سوا کړې ده تاسو باید خپل اصلاح کوي تاسو باید نور تجسس وکړئ کتابونه مطالعه کوئ ټیکس بکونه مطالعه کوئ نورې ویډیوګانې مطالعه کوئ او په دې ترتیب سره ځان حقیقت ته او واقعیت ته ورسوئ نو
په دې ترتیب سره کچیر ژوند وو خدای خوښه وه زه به د اندوکراین سیستم هم ځینې لیکچرونه که واس مې وو زه به هغه تاسو ته یوټیوب ته وښیږم چې هغې څخه هم تاسو مستفید شئ که چیرې زه ښه وم او خدای خوښه وه انشاءالله په هغې باندې به هم تاسو ته زه کار کوم ستاسو له توجه څخه زیاته مننه کوم لوی او بخښونکی خدای مو سپارم.